بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږ لیکچر د 9 کلاس د فزیکس لپاره دی او نن به مونږ ټاپک کوو ټمپریچر. دا نوی چپټر نن زمونږ سره شروع کیږي، ترمل پراپرټیز اف میټر. اولنی زمونږ سره ټمپریچر دی چې د دې متعلق تاسو روزمره زندګۍ کې اورئ چې نن ټمپریچر زیات دی یا ټمپریچر کم دی. ټمپریچر مونږه داسې ډیفاین کولی شو چې د ډیګري اف هاټنس اور کولډنس اف ا باډي with respect to some standard. د یو سټینډرډ سره چې مونږه کمپیریزن وکړو چې دا یو څیز څومره ګرم دی یا د دغې په نسبت باندې دا یخ دی، نو دغه زمونږ سره ټمپریچر دی. د ټمپریچر دپاره مونږه مختلف سکیلز استعمالو چې په هغې کې مشهور سکیلز 3 سکیلز داسې دي چې هغه ډېر زیات استعمالیږي. یو ډیګري فارنهایټ، دغه شان ډیګري سیلسیس یا ډیګري سنټیګریډ ورته هم وایي، او بل زموږ سره کیلوین. په دې کې دا کیلوین چې دی دا زموږ سره اس آی یونټ دی. سیسټم انټرنیشنل کې چې د یونټس لپاره کوم سیسټم دی نو په هغې کې د ټمپریچر لپاره یونټ کیلوین استعمالیږي. نو کله چې تاسو نومیریکل سالف کوئ نو په هغې کې بیا دا لازمي چې تاسو ټمپریچر کنورټ کړئ کیلوین ته، ځکه چې که تاسو په بل دغه کې ټمپریچر واخلئ نو ستاسو سره چې کوم ریزلټ راځي هغه به بیا رانګ ریزلټ وي. خو عام طور په روزمره زندګۍ کې مونږه چې څومره اورو نو ټمپریچر زموږ سره په فارنهایټ یا په سنټیګریډ یا سیلسیس په دې کې میجرمنټ کیږي. د ټمپریچر وضاحت کولو دپاره مونږه کاینیټیک مالیکولر ماډل څنګه چې مخکې تاسو تیر چپټر کې ویلو، کاینیټیک مالیکولر ماډل مطابق د یو سیز د یو آبجیکټ د یو جسم مالیکولز چې هغه په کنټینیوس موشن کې مسلسل دا په موشن کې، په سالیډس کې دا موشن صرف په وایبریشن په صورت کې، سالیډ کې مالیکول صرف وایبریشن کولی شي. په لیکوډس کې د وایبریشن نه علاوه په دې کې ورسره ټرانسلیټري موشن او دغه شان روټیټري موشن ورسره هم کیدی شي. او دغه شان په ګیسز کې هم، په ګیسز کې وایبریټري، ټرانسلیټري، روټیټري درې واړه پاسیبل دي چې مالیکول دا موشن کوي. کله چې یو باډي له مونږه هیټ ورکو نو د دې مالیکولو د کاینیټیک انرژي دا انکریز کیږي. کله چې یو باډي له تاسو ترمل انرژي ورکوي، مثال په طور تاسو په یو کټل په هغې کې تاسو اوبه اخیستي دي او دا تاسو په یو فلیم باندې اور باندې فایر باندې دا کیدی، نو څه ساعت پس د هغې نه بخارات اوچتېدل تاسو وینئ، د هغې بوایلنګ خټ کېدل دغه تاسو وینئ. نو د دې مطلب دا دی چې څه سیز د دغه فایر نه د کټل ته ټرانسفر شو. دغه زموږ سره څه شي ټرانسفر شو؟ دا هیټ ټرانسفر شو. او د هیټ ټرانسفر کېدو سره په دغه جسم کې کوم چې موږ هیټ ورته ټرانسفر کو په دغه کې څه چینجز رالو؟ نو په اصل کې د هغې په وایبریشن کې انکریز وشو چې کاینیټیک انرژي ده، په ټرانسلیټري موشن کې انکریز وشو چې دغه هم زموږ څخه کاینیټیک انرژي ده، او یا د دې په روټیټري موشن کې انکریز وشو چې دغه هم زموږ سره کاینیټیک انرژي اف د مالیکولز ده. نو د دې وجې نه ټمپریچر مونږ داسې هم ډیفاین کولی شو چې د ایوریج کاینیټیک انرژي، کاینیټیک انرژي چې د ټول مالیکولو کاینیټیک انرژي واخلئ او د هغې ایوریج، نو د ایوریج کاینیټیک انرژي of all the molecules of a body is called temperature. په یو جسم کې چې کوم مالیکولز موجودي
نو په یو ټیم باندې د دې ټولو یو شان کاینټیک انرژي نه بلکې د یو مالیکول کاینټیک انرژي به زیاتې د بل به کمې. نو که موږ د دې کاینټیک انرژي ایوریج واخلو نو دغه ایوریج ته بیا موږ ټمپریچر وایو. خو دا زموږ سره داسې پاسیبل نه ده چې تاسو یو جسم داسې واخلئ او ووایئ چې یاره د دې کاینټیک انرژي زموږ سره د مالیکولو به موږ څنګه معلومو. نو د یو مالیکول دپاره خو کاینټیک انرژي زموږ سره داسې نشي معلومېدی، خو یو تصور تاسو له درکول دي په دې ځای کې چې ټمپریچر زموږ سره د کاینټیک انرژیز چې څومره دي د مختلفو مالیکولو په یو جسم کې، نو د دې ټولو ایوریج چې موږ واخلو نو دا زموږ سره ټمپریچر شو. نور پریکټیکلی خو داسې پاسیبل نه ده چې د یو مالیکول د موږ کاینټیک انرژي معلومو او بیا د هغه سم اپ کوو، د هغه د په تعداد باندې ډیوایډ کوو، نو دغه زموږ سره پریکټیکلی پاسیبل نه ده. دویم دغه ستاسو سره په دې چپټر کې چې استعمال شوی نو هغه انټرنل انرژي. انټرنل انرژي په یو جسم کې چې څومره پوټنشل انرژي ده، څومره د مالیکولو کاینټیک انرژي ده، دا ټول که موږ سم اپ کړو نو دغه ته بیا د دې جسم انټرنل انرژي وایي. نو انټرنل انرژي موږ داسې لیکلی شو چې پوټنشل انرژیز پلس کاینټیک انرژیز of all the molecules of a body. په یو مالیکول کې کاینټیک انرژي هم کېدای شي چې هغه موشن کوي، وایبریشن کوي، که هغه ټرانسلیټري موشن دی، که روټیټري موشن دی، خو د دغه موشن په وجه باندې د دې کاینټیک انرژي شته دی. او دویم زموږ سره پوټنشل انرژي هم کېدای شي، لکه څنګه چې د مالیکول په منځ کې بانډز موجودي، نو د هغې په وجه باندې هم څه پوټنشل انرژي په دغه جسم کې موجود دی، او دا په سالډ کې دا پوټنشل انرژي زیاتی، په لیکوډ کې د هغې نه کمی، او په ګیسز کې بیا نیګلیجبلی سمالي چې هغه موږ نظر انداز کولی شو پوټنشل انرژي. نو که موږ د یو جسم یا یو سیسټم چې د هغې څومره کاینټیک انرژیز دي د مالیکول او پوټنشل انرژیز دي دا ټول سم اپ کړو نو دغه ټوټل ته به موږ بیا انټرنل انرژي وایو. اوس راځو بل ټاپک هیټ. هیټ زموږ سره په روزمره زندګۍ کې د هیټ مینینګ یو شان دی، خو په فزیکس کې د دې مینینګ مطلب هغه زموږ سره بیخي ډیفرنٹ دی. هیټ موږ داسې ډیفاین کولی شو چې هیټ از د تھرمل انرژي transferred from hotter body to a colder body. یا دویم ډیفینیشن موږ داسې کولی شو چې هیټ از thermal energy which transfers between systems due to temperature difference. چې کله دوه باډیز دي او هغه په ترمل کنټیکټ کې دي، مطلب د یو نه هیټ ترانسفر کېدی شي د بل جسم ته، نو دا دواړه باډیز که په ترمل کنټیکټ کې دي چې د یو نه هیټ ترانسفر کېدی شي بل ته، او دا یو زموږ سره هاټ دی، دا یو کولډ دی، نو مطلب دا چې د دې دواړو په ټمپریچر کې به ډیفرنس موجودي. اوس د دې ټمپریچر ډیفرنس په وجه به د دې هاټ باډي نه هیټ فلو کوي کولډر باډي ته، نو دا څومره هیټ چې دلته دا څومره ترمل انرژي چې د دې باډي نه دې ته ترانسفر شوه دغه ته موږ هیټ وایو. نو هیټ اکثر سټوډنټس په ذهن کې د انټرنل انرژي دا تصوري چې په دې جسم کې ټوټل څومره انرژي ده نو ګینې دا زموږ سره هیټ دی، نو داسې نه ده، بلکې کم ترمل انرژي چې د هاټ باډي نه کولډ باډي ته ترانسفر شوه نو دغه اماونټ اف انرژي ته موږ هیټ ویلی شو. یا فار ایگزامپل تاسو په یو فلیم باندې یو آیرن راډ
په دې باندې تاسو د پاس نیولې دی. لږ ساعت پس دا باډي یا دا آیرن راډ دا ګرم شي، تاسو د دې هغه ټمپریچر مطلب د دې انکریز شي. اوس په دې کې زموږ سره چې کوم ترمل انرژي دا په دې فلیم کې، نو د دې نه څه اماونټ اف انرژي دې ته ټرانسفر شو، نو دغه ټرانسفر کړی شوي انرژي ته هیټ ویل کېږي. هیټ زموږ سره انرژي ان ټرانزیټ دی. Heat is energy in transit that flows due to temperature difference. The temperature difference د دې لپاره لازمي دی. که فار ایگزامپل تاسو دوه باډیز واغستو، دوه آیرن بلاکس دي، دا یو بلاک ستاسو سره په 100 ډیګري سی دی، دا بل هم په 100 ډیګري سی ټمپریچر. اوس د دې دوه باډیز ټمپریچر ډیفرنس زموږ سره 0 دی، ځکه چې 100 ماینس 100 نو ډلټا ټي یعنی ټمپریچر ډیفرنس دا زموږ سره 0 دی. نو په دې کې هیټ ټرانسفر نشي کولی، د دې باډي نه دې باډي ته هیټ ټرانسفر کېدی نشي. د هیټ ټرانسفر لپاره دا لازمي ده چې د دې دوه باډیز د ټمپریچر په منځ کې به ډیفرنس وي. نو که دا باډي زما سره په 10 ډیګري سی شي، نو اوس به د دې نه هیټ ټرانسفر کېږي، د دې هاټر باډي نه کولډر باډي ته به هیټ ټرانسفر کوي. نو دا خبره یاد ساتئ چې هیټ زموږ سره د کولډ باډي هاټ باډي ترمنځ د انرژي ټرانسفر دی. بل یو ټاپک ستاسو په دې دغه کې ورکړی دی چې د هیټ د انټرنل انرژي او د ټمپریچر د دې درې واړو په منځ کې ډیفرنس زموږ سره څه دی. سب ټاپک یې په دغه ټاپک د هیټ په دې ټاپک کې ورکړی دی. نو زموږ سره ټمپریچر خو مونږه خبره وکړه چې دا زموږ سره ټمپریچر څه شیز دی، ایوریج کاینیټیک انرژي اف آل د مالیکولز. ټمپریچر زموږ سره د مالیکولز کاینیټیک انرژي چې د هغې ایوریج والو، دا انګل بریکټس د ایوریج دپاره استعمالیږي، څنګه چې تاسو د ویلاسټي سره انګل بریکټس ولګوئ او هغه ایوریج دپاره. نو ایوریج کاینیټیک انرژي اف آل د مالیکولز اف ا باډي از کالډ ټمپریچر. انټرنل انرژي دا د یو باډي چې څومره مالیکولز دي د هغې ټولو دپاره تاسو پوټینشل انرژي او کاینیټیک انرژي دا معلوم کړئ او هغه سم اپ کړئ. نو ټوټل چې زموږ سره څومره انرژي شوه دا د دغه باډي دپاره انټرنل انرژي ده. دریم زموږ سره هیټ پاتې دی. نو د هیټ دپاره موږ دا وویل چې هیټ is thermal energy transferred heat is thermal energy transferred from hotter body to a colder body. نو د دې درې واړه ډیفینیشنز دا تاسو ته د په منځ کې چې کوم ډیفرنس دی هغه بالکل واضح کېدی شي. انټرنل انرژي یا هیټ د دې لپاره موږ یونټ به جول استعمالو، ځکه چې دا هم زموږ سره انرژي ده بل څه څیز نه دی. نو د هیټ دپاره چې کوم ځای کې ضرورت وي نو تاسو به یونټ د هیټ دپاره استعمالوئ جول.
denoted by J. څنګه چې نور other forms of energy د پاره تاسو یونټ کله دغه کوي استعمالوي نو جول استعمالوي، د ورګ د پاره هم تاسو جول، نو دغه شان د هیټ د پاره به هم یونټ جول استعمالي. او د دې اماونت اف هیټ د پاره سمبل کیو استعمالي. انګلیش الفابیټس کې د کیو په ذریعہ باندې به موږ اماونت اف هیټ ظاهرو. اکثر د دې سره ډیلټا هم استعمالیږي، ډیلټا کیو. نو دغه څه خاص دغه نشته دی، خو مطلب چې کله د یو څیز نه موږ څه حصه واخلو جدا کو نو د هغې سره اکثر موږ بیا ډیلټا استعمالو. نو دلته هیټ د یو باډي نه بل ته ټرانسفر شو، نو په دې وجه د دې سره ډیلټا علامت استعمالیږي. نن دپاره دا پوره ده. ویډیو لایک کړئ او چینل پښتو ټیوټر سبسکرایب کړئ. تھینکس الاٹ.